بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے. يا ايها الذين امنوا اوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. اے هغه کسانو چې ایمان مراوړې دي د حدونو پوره پابندي کوي ستاسو دپاره د سارو د قسمه ټول سریدونکي ځناور حلال کړی شو ما سیوا د هغه نه چې وړاندې به تاسو ته وښودل شي لیکن د احرام په حالت کې ښکار د ځان دپاره حلال مه ګڼئ بے شکا چې الله څه غواړي د هغې حکم کوي. يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي د خدا پرستۍ د نخو بے حرمتی مکوي په حرامو میاشتو کې یوه هم حلالا مګړای د قربانې په سارو باندې حمله مکوي او مو په هغه سارو حمله کوي چې په غاړه کې د نظر پټې د نخې په تور پرتی وي او مد هغه خلکو سره چیر کوي چې هغه د خپل رب د فضل او د هغه د رضا په تلاش کې محترم کور کعبه ته روان وي. چې کله د احرام حالت ختم شي نو بیا تاسو ښکار کولی شئ وګورئ یوې ډلې چې ستاسو دپاره د مسجد حرام لاره بنده کړې ده نو په دې دي تاسو لا دومره غصه نه درځي چې تاسو هم د هغوی په مقابله کې ناروا زیاتې شروع کړئ. نه چې کم کارونه د نیکۍ او د خدای نه د یری دي په هغې کې د ټولو سره امداد کوی او کم کارونه چې د ګناه او د زیاتی دي په هغې کې د هیچا امداد مه کوی د الله نه ویریږئ د هغه سزا ډېره سخته ده. حرمت علیکم المیتة والدم ولحم الخنزیر وما اهل لغیر الله به والمنخنقة والموقوذة والمتردية والنطيحة وما أكل السبع إلا ما ذكيتم وما ذبح على النصب وأن تستقسموا بالأزلام ذلكم فسق اليوم يئس الذين كفروا من دينكم فلا تخشوهم واخشون اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا فمن اضطر في مخمصة غير متجانف لإثم فإن الله غفور رحيم. پتاسو باندې حرام کړی شو مردار ساروی وینا د خنزیر غوخه هغه زناور چې د الله نه بغیر د بلچا په نوم حلال کړی شوی وي
او هاغ زناور چې د مرای د خفکې دو په وجا یا د وحالو په وجا یا د اوچ زینا درغختو په وجا یا د ډغری خړلو په وجا مرشوي وي او یا یو درنده مات کړی وي بغیر دا غینا چې کم تاسو ژوندې عمومی او زیبای کړی او هاغ زناور چې په دربار باندې زیبا کړی شوی وي دا رنگی دا هم ستاسو دپاره جایز نه دی چې د فالونو په ذریعه خپل قسمتونه معلوم کړی دا ټول کارونه فسق دی نن کافران ستاسو د دین د طرف نه ښه پوره ناامیده شوي دي نو د هغوی نه مه یریږئ بلکې زما نه یریږئ نن ما ستاسو دین ستاسو دپاره مکمل کړی دی او خپل نعمت مې په تاسو تمام کړی دی او ستاسو دپاره مې اسلام ستاسو د دین په حیثیت سره قبول کړی دی نو په دې وجه د حلالو او د حرامو کمی پابندیانې چې په تاسو لګولې شوي دي د هغې پابند اوسئ البته چې څوک د لوږې د لاسه مجبور شي او په زړه کې ګناه طرف ته څه میلان نه وي او د دغې سیزونو نه څه اخري نو بې شکه الله معاف کوونکې او رحم کوونکې دی يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما أمسكن عليكم واذكروا اسم الله عليه واتقوا الله إن الله سريع الحساب خلق تپوس کوي چې د دوی د پاره سوسی زونه حلال کړی شوی دی ورته وایا چې ستاسو د پاره ټول پاک زونه حلال کړی شوی دی او کم خکاری زناور چې تاسو عادت کړی وي چې تاسو ورلا د هغه علم په وجه کم چې الله تاسو له درکړی دی د ښکار تعلیم ورکوئ هغوی چې کم زناور ستاسو دپاره اونیسي هغه هم تاسو خوړی شئ البته په هغې باندې د الله نوم اخلی او د الله د قانون ماتولو نه یره کوئ په حساب اخیستلو کې د الله وخت نه لګي اليوم أحل لكم الطيبات وطعام الذين أوتوا الكتاب حل لكم وطعامكم حل لهم والمحصنات من المؤمنات والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والمحصنات من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم إذا آتيتموهن أجورهن محصنين غير مسافحين ولا متخذي أخدان ومن يكفر بالإيمان فقد حبط عمله وهو في الآخرة من الخاسرين نن ستاسو د پاره ټول پاک سي زنا حلال کړی شوی دی د اهلي کتاب خوراک ستاسو د پاره حلال دی او ستاسو خوراک داغوی د پاره او محفوظ خزی هم ستاسو د پاره حلال دی خو کو هغه د مؤمنانو نوی او کو د هاغ قومونو نوی چې ستاسو نه مخکې هغوی ته کتاب ورکړی شوی وو خو په دې شرط چې تاسو هغوی ته خپل مهرونه ورکړئ او د نکاح په قیله کې د هغوی محافظان جوړ شئ نه چې آزاد خپل شهوت پوره کوئ یا پټ پنا یارانې کوئ او چا چې د ایمان په لاره باندې د تللو نه انکار وکړو نو د هغو ټول عملونه به ضایع شي او هغه به په آخرت کې تاواني وي يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم وأرجلكم إلى الكعبين وإن كنتم جنبا فاطهروا وإن كنتم مرضى أو على سفر أو جاء أحد منكم
من الغائط أو جاء أحد منكم من الغائط أو لامستم النساء فلم تجدوا ماء فتيمموا صعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم من ما يريد الله ليجعل عليكم من حرج ولكن يريد ليطهركم وليتم نعمته عليكم لعلكم تشكرون اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي کله چې تاسو د مانځ د پاره پاسای نو پکار دي چې تاسو خپل مخونه او د سنگل پورې خپل لاسونه اووینځي پسرونو باندې لاس راکاږي او خپې د پړکو پورې اووینځي او کو د جنابت په حالات کې نو په لمبل سره پاکي حاصل کړای او کو بیماران یې یا په سفر کې یې یا په تاسو کې څوک د بولونه راغې یا تاسو د خځو سره کورواله وکړای او ابو درتا میلاو نشي نو د پاکي خاورې نه کار واخلای بس باغې لاسونه اوه او په خپلو مخونو او لاسونو باندې راکاږي الله په تاسو باندې ژوند تنگول نه غواړي خو هغه غواړي چې تاسو پاک کړي او خپل نعمت پتا سو باندې تمام کړي شاید چې تاسو شکر گزاره جوړ شئ واذكروا نعمت الله علیکم ومیثاقه الذی واثقکم به اذ قلتم سمعنا واطعنا واتقوا الله ان الله علیم بذات الصدور الله چې تاسو له کوم نعمت درکړې دی دا غي خیال ساتي او کومه پخه وعده چې هغه تاسو نه اغستلی دا هغه مه روي یعنی تاسو دا خبره چې مونږه واوریدو او اطاعت مو قبول کړو دا الله نه ویریږي الله دا زړونو پر رازونو هم پوهیږي يا أيها الذين آمنوا كونوا قوامين لله شهداء بالقسط ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون اے هغه خلق چې ایمان مراوړې دي الله لرا په حق باندې محکم ولاړ او د انصاف گواهی کوونکی جوړ شي د یوې ډلې دشمنی دي تاسو د هته ونرسوي چې تاسو د انصاف د حد نه واوړی انصاف کوی دا د الله نه د یریدو لپاره زیاته مناسبه او نږدې ذریعه ده په هر کار کې د الله نه یره کوی بشکا سچ تاسو کوی الله دا غینه خبر دی وعد الله الذين امنوا وعملوا الصالحات لهم مغفرة واجر عظيم کم خلق چې ایمان راوړي او نیک عمل وکړي الله دا غوی سره وعده کړی دا چې دا غوی خطاګانی به معاف کوي او هغه لبا لوی بدلور کوي والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم پاتې شو هغه خلق چې کفر وکړي او د الله آیاتونه دروغ وګڼي نو هغه دوزخ والدي او دوزخ ته بزي يا ايها الذين امنوا اذكروا نعمه الله عليكم اذ هم قوم ان يبسطوا اليكم ايديهم فكف ايديهم عنكم واتقوا الله
على الله فليتوكل المؤمنون اے هغه خلکو چې ایمان راوړی دی د الله هغه احسان را یاد کړئ چې هغه اوس پتا سو کړی دی سو وخت چې یوې ډلې پتا سو باندې د حمله کولو اراده کړی وا خو الله تعالی دا غوی لاسونه پتا سو باندې د حمله کولو نه منع کړل په هر کار کې د الله نه یره کوي ایمان والو له پکار دی چې خاص په الله باندې بروسه کوي ولقد اخذ الله میثاق بني اسرائيل وبعثنا منهم اثني عشر نقيبا وقال الله اني معكم لئن اقمتم الصلاه واتيتم الزكاه وامنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا لأكفرن عنكم سيئاتكم ولأدخلنكم جنات تجري من تحتها الأنهار فمن كفر بعد ذلك منكم فقد ضل سواء السبيل الله د بني اسرائيلنا په خوا دا غستلی وا او پاغوي کې دولس مشران مقرر کړي وو او ورته ویلي وو چې زه ستاسو سره یم کو تاسو منځ قائم وساتلو او زکات مو ورکړو او زما رسولان مو اومنل او داغوی مدد مو وکړو او خپل الله لمو قرض حسنه ورکړو نو یقین لرئ چې زه بس تاسو ګناهونه ستاسو نه لری کړم او تاسو به داسې باغونو ته داخل کړم چې لاندې بتري ولې بهیږي خو د دې نه وروستو چې چا په تاسو کې د کفر لار اختیار کړه نو په حقیقت کې هغو نیغه لاره ورکه کړه فبما نقضهم ميثاقهم لعناهم وجعلنا قلوبهم قاسية يحرفون الكلم عن مواضعه ونسوا حظا مما ذكروا به ولا تزال تطلع على خائنة منهم إلا قليلا منهم فاعف عنهم واصفح إن الله يحب المحسنين بیا دا هغوی د خپل وادې د ماتولو وجوه چې مونږه هغوی د خپل رحمت نه لری کړل او زړونه مو ورله سخت کړل اوس دا هغوی دا حال دی چې د الفاظو په بدلولو سره خبره د یو ځای نه بل ځای ته وړي او کم تعلیم چې ورکړی شوی وو دا هغې ډېره حصه ترهره شوې ده او همیشه به تا ته د دوی د یو خیانت پته لګي په هغوی کې ډېر کم خلک د دې عیب نه بچ دي نو هر کله چې دوی دې حال ته رسېدلی دي نو اوس چې دوی څه شرارتونه کوي نو د هغې د دوی نه څه ګیله نشته نو په دې وجه دوی معاف کوه او د دې په حرکتونو باندې څه غرض مه لره الله هغه خلق خوښوي څوک چې د احسان کارونه کوي ومن الذین قالوا إنا نصارى أخذنا ميثاقهم فنسوا حظا مما ذكروا به فأغرينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة وسوف ينبئهم الله بما كانوا يصنعون دغشان مون د هغه خلکو نه هم په خوا دا غستلی وا چې هغه ویلی وو چې مونږه نصارا یو خو هغه ته هم چې کم سبق ور یاد کړی شوی وو دا هغه ډېر حصہ هغه هیر کړه اخر دا چې مونږه د قیامت پوری دا هغه په منځ کې د دشمنی او د بغض او د کینې تخم وکړلو او ضرور یو وخت براشی چې الله با دوی ته هغه هر څه وخی کم چې دوی په دنیا کې کوي یا
أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام يهدي به الله من اتبع رضوانه سبل السلام ويخرجهم من الظلمات إلى النور بإذنه ويهديهم إلى صراط مستقيم اے اهل کتاب زمونگا رسول تاسو تا درغلے دے چې د کتاب الهی ډېر هغه خبرې چې تاسو تخکار کوي کمی چې با تاسو پټولې او ډېر خبرې دتا معاف کوي هم تاسو ته د الله د طرف نه رڼا راغلی ده او یو داسې حق خودونکو کتاب راغلی دی چې داغه په ذریعہ الله هغه خلکو ته چې د الله د رضا طلبګار دي د سلامتیا لارې خي او په خپل حکم سره هغوی د تیارو نه رڼا ته راوباسي او نیغ لار ورته خي لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير یقیناً چی هاغ خلق کفر کرو چی وائی چی اللہ هم دغا مسیح زوی دا مریم دے اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم دوی تا او آیا چی کو اللہ اغاڑی چی مسیح زوی د مریم او داغو مور او دزمکی ټول مخلوق هلاک کړي نو د چا طاقت شته چې هغه د دې اراده نه منع کړي شي الله خو دزمکی او د اسمانونو او د هغه ټولو سیزونو مالک دی کم چې دزمکی او د اسمانونو په منځ کې دی چې څه غواړي هغه پیدا کوي او الله په هر سیز باندې قدرت لرونکی دی وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه قل فلم يعذبكم بذنوبكم بل أنتم بشر ممن خلق يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما وإليه المصير يهوديان او عيسايان وای چې مونږ د الله زامن یو او داغه خواږه دوستان یو داغوینه تاسو وکړه نو بیا ولی هغه ستاسو په ګناهونو باندې تاسو له سزا درکوي په حقیقت کې تاسو هم هغه سي انسانان یې لکه څنګه چې نور انسانان الله پیدا کړی دي هغه چې سو غواړي هغه معاف کوي او چې سو غواړي هغه له سزا ورکوي زمکه او اسمانونه او د دې دوانو په منځ کې هر سید الله ملکیت دی او خاص هم هغه ته ورتلل دي يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم على فترة من الرسل أن تقولوا ما جاءنا من بشير ولا نذير فقد جاءكم بشير ونذير والله على كل شيء قدير
اے اہل کتابو زمونږ دا رسول تاسو ته په داسې وخت کې راغلی دی او د دین واضح تعلیم تاسو ته خی چې د پیغمبرانو د راتلو سلسله د ډېرې مودې راسې بنده وه چې بیا چری تاسو دا ونه وایئ چې مونږ ته څوک زیرې ورکوونکې او یرونکې نه دی راغلی. نو ګورئ اوس هغه زیرې ورکوونکې او یرونکې تاسو ته راغی او الله په هر سیز باندې قادر دی. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ جَعَلَ فِيكُمْ أَنْبِيَاءَ وَجَعَلَكُمْ مُلُوكًا وَآتَاكُمْ مَا لَمْ يُؤْتِ أَحَدًا مِنَ الْعَالَمِينَ. یاد کړئ کله چې موسی علیہ السلام خپل قوم ته ویلو چې اے زما د قوم خلکو د الله د هغه نعمت خیال کوئ چې هغه تاسو له درکړې وو. هغه په تاسو کې پیغمبران پیدا کړل، تاسو یې بادشاهان کړی او تاسو له هغه سي درکړل چې په دنیا کې چاله نو ورکړي. يا قوم ادخلوا الأرض المقدسة التي كتب الله لكم ولا ترتدوا على أدباركم فتنقلبوا خاسرين. اي زما دا قوم رونو هاغي پاکز مكي تورنا نوزاي كما چه الله ستاسو دا پارا لکلی دا پشاكي گئي ما گنينو ناکاما او نامراد واپس. قالوا يا موسى ان فيها قوما جبارين واننا لن ندخلها حتى يخرجوا منها فإنا داخلون. هغوی جواب ورکړو، اے موسی هلته خو ډېر زورور خلک اوسیږي، موږ هلته تر هغې نه ځو تر څو چې د هغه ځای نه هغوی وتلي نه وي. هو که چېرې هغوی ووتل نو موږ به بیا ور داخلېدو ته تیار یو. قال رجلان من الذين يخافون انعم الله عليهم ادخلوا عليهم الباب فاذا دخلتموه فانكم غالبون وعلى الله فتوكلوا إن كنتم مؤمنين. په دغه یریدونکو خلکو کې دوه کسان داسې هم وو چې الله پې خپل نعمت کړی وو. هغوی وویل چې د دې جبارانو په مقابله کې د خار په دروازه دننه ورننوځئ، کله چې تاسو دننه ورسېدی نو هم تاسو به غالب یئ، فالله برسل رئي كتاس مؤمنان يئي. قالوا يا موسى إنا لن ندخلها أبدا ما داموا فيها فاذهب أنت وربك فقاتلا إنا هاهنا قاعدون. لكن هغوي بياهم داويل چه اي موسى منخو هلتا هس کله نزو تر سوچي هغوی هلته موجود وي، بس تو او ستارب دوان لاړ شي او جنگ وکړي، مونږ دلته ناست یو. قال رب اني لا املك الا نفسي واخي فافرق بيننا وبين القوم الفاسقين. پدې باندې موسی علیہ السلام وویل، اے زما ربا زما په اختیار کې هیڅوک نشته، خو یا زما خپل ځان دی او یا زما رور، نو بس مونږ د دې نافرمان خلکو نه جدا کړه. قال فإنها محرمة عليهم 40 سنة يتيهون في الأرض فلا تأس على القوم الفاسقين. الله جواب ورکړو، خدنو دغه ملک د سلویختو کالو پوری په دی باندې حرام دی، دوی به پزمکه کې سرګردانه ګرځي، د دې نافرمانه خلکو په حالت باندې ترس بالکل مکوا.
واتل عليهم نبأ ابني آدم بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر قال لأقتلنك قال إنما يتقبل الله من المتقين. أو دويتا دا آدم عليه السلام دا دوو زامن قصهم تك تك واوروا. کله چې هغوی دوانو قربانی وکړه نو د یو قربانی قبول کړې شو او د بل هغه قبول نه کړې شو. هغه ورته وویل زبتا مړ کړم. بل ورله جواب ورکړو الله خاص هم د متقیانو نظرانه قبلوي. لئن بسطت الي يدك لتقتلني ما انا بباسط يدي اليك لاقتلك إني أخاف الله رب العالمين. کتاب پما باندې د وجلو د پاره لاس پور تکرل نزب پتا باندې د وجلو د پاره لاس نه پور تکوم زد الله رب العالمين نه یریګم. إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار وذلك جزاء الظالمين. زغوارم چت زما او خپل گنا پخپل سر واخلے او دوزخی شے د ظالمانو د ظلم هم دا صحیح بدل دا. فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين. آخر دا چې خپل نفس دت د خپل رور وجل آسان کړل او هغه مړ کړو او په هغه خلکو کې شامل شو چې هغوی نقصانیان دي. فبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه قال يا ويلتا أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين. بیا الله یو کارغ راولیږو چې ځمکه کنستلی شورو کړل دپاره د دې چې ده ته وښیي چې د خپل رور مړه جوسا څنګه پټه کړي. چې هغه یې ولیدو نو وی ویل های افسوس دی مالا زه د دې کارغو په شان هم نه شوم چې د خپل رور د مړې جوسې د پټولو بندوبست مې کړی وی. د دې نه وروسته هغه خپل کړو باندې ډېر پیمانه شو. من اجل ذلک کتبنا علی بنی اسرائیل انه من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض فكأنما قتل الناس جميعا ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون. پدی وجا مون پبن اسرائیل باندی دا حکم لکلے وو چې چا یو انسان د وینې د بدلی نه علاوه یا پزمکه کې د فساد خورولو نه علاوه په بل څه وجه سره وجلو نو هغه لکه چې ټول انسانان وجل او چا چې بل ته ژوند وبخو نو هغه لکه چې ټولو انسانانو ته ژوند وبخو. خدا غوی حال داده چې زمونږ رسولانو هغوی ته صفا صفا حکمونه راوړل او بیا هم په هغوی کې ډېر خلک په ځمکه کې زیاتی کوونکي دي. إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض
ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم كم خلق چی دا اللہ او دا غد رسول سرا جنگ کوی او پزمک کی دا فساد را پورت کولو دا پارا منڈی ترڈی وحی نو دا غوی سزا دادا چی قتل کری دیشی یا دی پسولی کری شی یا دی دا غوی لاسونا او خپے مخالفی پری کری شی یا دی غوی دا وطن نا اوشڑ لی شی دا ذلت او رسوائی خو دا غوی دا پارا پا دنیا کی دا او پا آخرت کی ورلا دا دین لوی سزا دا خو کم خلق چی توبه و باسی مخی دا دینا چی تاسو پا غوی باندی قابو بیامومائی نو تاسو تا دی معلومه وی چی اللہ ماف کونکے او رحم کونکے دے یا ایوها الذین آمنوا اتقوا اللہ وابتغوا الیه الوسیلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون اے خلقو چی ایمان مرا وڑے دے دا اللہ نہ اویرے گئے او داغ دربار تا دا زان رسول ذریعہ اولٹوائے او داغ پلار کی محنت او کوشش اکڑے شاید چتا ستا کامیابی نصیب شی ان الذین کفروا لو ان لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم خپو هشي چې کم خلق د کفر پلار روان شوی دی کچری داغوی سرا دزمک ټول دولت وی او داغه همرا ور سر نور هم وی او هغوی اغاڑی چی هغا پا فدیه کی ورکڑی او پا دے سرا دا قیامت دا ورزی دا عذاب نا بچی نو بیا با هم هغا فدیه دا هغوی نا قبولا نکڑی شی او هغوی لبا ضرور دردناک سزا ورکولی کی گی یریدون ان یخرجو من النار وما هم بخارجین منها ولهم عذاب مقیم هغوی بغاڑی چې د دوزخ د ورنه بهر او تختی خو بهر به وتلی نشي او هغوی لبا همیشه عذاب ورکولی کیږي والسارق والسارقة فقطعوا ايديهما جزاء بما كسبا نكالا من الله والله عزيز حكيم او غل کو سړی وی او کو خزوی د دواړو نه لاسونو پرې کړی دا داغوی د عمل بدله ده او د الله د طرف نه عبرتناک سزا ده د الله قدرت په ټولو باندې غالب ده او هغه حکمت والا ده فمن تاب من بعد ظلمه واصلح فان الله يتوب عليه ان الله غفور رحيم بیا چې څوک د ظلم کولونه رستو توبه وباسي او خپل اصلاح وکړي نو د الله د مهربانۍ نظر با بیا پاغ باندې وشي الله ډیر معاف کوونکې او رحم کوونکې دی الم تعلم ان الله له ملك السماوات والارض يعذب من يشاء ويغفر لمن يشاء والله على كل شيء قدير آیا تا ته معلومه نه ده چې الله د ځمکې او د اسمانونو د بادشاهۍ مالک دی چې چا له سزا ورکول غواړي هغه له سزا ورکوي او چې څوک معاف کول غواړي هغه معاف کوي هغه د هر څیز اختیار لري يا أيها الرسول لا يحزنك الذين يسارعون في الكفر
من الذين قالوا آمنا بأفواههم ولم تؤمن قلوبهم ومن الذين هادوا سماعون للكذب سماعون لقوم آخرين لم يأتوك يحرفون الكلم من بعد مواضعه يقولون إن أوتيتم هذا فخذوه وإن لم تؤتوه فاحذروا ومن يرد الله فتنته فلن تملك له من الله شيئا أولئك الذين لم يرد الله أن يطهر قلوبهم لهم في الدنيا خزي ولهم في الآخرة عذاب عظيم اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا دا پار دی ها کسان دا خفگان سبب نوی سوک چی دا کفر پلار کی دیر تیزی کوی خواہ کو حغوی دا حاغی کسانو نوی چی حسی پا خلوائی چی مونگا ایمان راوڑے دے لیکن زلونو دا غوی ایمان نوی راوڑے یا که دا حاغی کسانو نوی چی یهودیان دی چی دا غوی حال داده چی دا دروغ دا پارا غوگونک دی او دا نورو حاغو خلکو دا پارا پت پت رازون آوری چی آغوی ستا خوالا هادو راغلی ندی او دا کتاب الله الفاظ دا خپلو مقرر شو صحیح زینونا رستو دا اصلی مانونا اڑوی او خلکو توائی که تاسو تا دا حکم درکلی شو نو وی منائی او کدا نوو نو مای منائی الله چې چاته اراده کړی وي چې هغه په فتنه کې واچوي نو د الله نه د خلاصولو د پاره ته دا هغه سره هیڅ نشي کولی دا هغه خلک دي چې الله دا هغوی زړونه پاکول ونه غوښتل د دوی د پاره په دنیا کې شرمندګي ده او په آخرت کې سخت سزا سماعون للكذب اکالون للسحت فإن جاءوك فاحكم بينهم أو أعرض عنهم وإن تعرض عنهم فلن يضروك شيئا وإن حكمت فاحكم بينهم بالقسط إن الله يحب المقسطين دوی دروغ اوریدون کی دی او حرام مال خوڑون کی دی نو که دوی تا تا خپل مقدمه راوړي او حاضر شي نو تا تا اختیار دی که فیصله ورله کوي نو وکړه کینی نو انکار تری وکړه که انکار دې تری وکړو نو دوی تا تا هیڅ نقصان نشي در رسولې او که فیصله ورله کوي نو بیا یې ټیک ټیک په انصاف سره کوه ځکه چې الله انصاف کوونکی خوښوي وکيف يحكمونك وعندهم التوراة فيها حكم الله ثم يتولون من بعد ذلك وما اولئك بالمؤمنين او دوی تا سرنگی منصف جوړوي د دوی سره خو تورات موجود دی چې پکې د الله حکم لیکل شوی دی او بیا دوی دا غینا مخړوي اصل خبر دادا چې دا خلک اډو ایمان نه لري ان انزلنا التوراة فيها هدى ونور يحكم بها النبيون الذين أسلموا للذين هادوا والربانيون والأحبار والربانيون والأحبار بما استحفظوا من كتاب الله وكانوا عليه شهداء فلا تخشوا الناس واخشوني ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الكافرون من تورات نازل کلو چی پاہغی کی ہدایت وو او رناوا ٹول پیغمبران چی مسلمانان وو هغوی به د دې کتاب مطابق د دې یهودیانو د معاملو فیصله کولې او دغه شان ربانیانو او احبارو به هم
په دې کتاب فیصله کوله زکه چې هغه د کتاب الله د حفاظت ذمہوار کړی شوی وو او هغه په دې باندې گواهان وو نو اے يهودانو تاسو د خلکو نه مېره گئے بلکې زمانه ويره گئے او زما آیاتونه په لک قیمت مخر سوای او کم خلق چې د الله د نازل کړی شوی قانون مطابق فیصله و نکړي نهغوی کافران دی وکتبنا علیهم فیها ان النفس بالنفس والعین بالعین والانف بالانف والاذن بالاذن والسن بالسن والجروح قصاص فمن تصدق به فهو كفارة له ومن لم يحكم بما أنزل الله فأولئك هم الظالمون پتورات کې مونږ په يهوديانو باندې دا حکم لیکلی وو چې د انسان په بدل کې انسان د سترګې په بدل کې سترګه د پوزې په بدل کې پوزا د غوږ په بدل کې غوږ د غاښ په بدل کې غاښ او د ټولو زخمونو دپاره د برابرۍ بدله ده او بیا چې چا خپل بدله وبخله نو دغه بخنه داغه دپاره کفاره ده او کم خلک چې د الله د نازل کړی شوی قانون مطابق فیصله ونه کړي نهغوی ظالمان دي وقفینا علی آثارهم بعیس بن مریم مصدقا لما بین یدیه من التوراة وآتیناه الانجیل فیه هدى ونور ومصدقا ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين بیا مونږ د دغه پیغمبرانو رستو د مریم زوی عیسی علیہ السلام راولېګو په تورات کې چې داغه په وړاندې موجود وو هغه داغه تصدیق کونکي وو او مونږه هغه له انجیل ورکړو چې پاره کې هدایت او رڼا وا او د تورات نه چې په هغه وخت موجود وو هغه دغه تصدیق کونکي وو او د الله نه یره لرونکو خلکو د پاره سراسر هدایت او نصیحت وو وليحكم اهل الانجيل بما انزل الله فيه ومن لم يحكم بما انزل الله فاولئك هم الفاسقون زمونگا حکم داو چې د انجیل منون کې دی د هغه قانون مطابق فیصله کوي کم قانون چې الله په انجیل کې نازل کړي دی او کم خلک چې د الله د نازل کړي شوی قانون مطابق فیصله ونه کړي هغوی فاسقان دي وانزلنا اليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه من الكتاب ومهيمنا عليه فاحكم بينهم بما انزل الله ولا تتبع اهواءهم عما جاءك من الحق لكل جعلنا منكم شرعة ومنهاجا ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن ليبلوكم فيما آتاكم فاستبقوا الخيرات إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم فيه تختلفون بیا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم مونږ تا ته دا کتاب راولې گو چې د حق سره راغلې دی او د الکتاب نه چې د دو په وړاندې موجود دی داغه تصدیق کوونکې دی او داغه محافظ او ساتونکې دی نو په دې وجہ ته د الله د نازل کړی شوی قانون مطابق د خلکو د معاملو فیصله کوا او کم حق چې
تا ته راغلی دی د هغې نه مخ مه اړوه او د دوی د خواهشاتو پیروي مه کوه. موږ په تاسو کې د هر یو دپاره یو شریعت او د عمل یوه لاره مقرر کړه. که چېرې الله غوښتلی نو تاسو ټولې یو امت هم جوړولی شوی، لیکن هغو دا د دې دپاره وکړل چې څو هغو تاسو له درکړي دي چې په هغې کې ستاسو ازمیښت وکړي، نو په نیکو کې د یو بل نه د وړاندې کېدو کوشش وکړئ. آخر ستاسو د ټولو الله ته واپس تلل دي. بیا چې تاسو په څه کې اختلاف کوئ دا هغې اصلي حقیقت به درته وښیي. وأنحكم بينهم بما أنزل الله ولا تتبع أهواءهم واحذرهم أن يفتنوك عن بعض ما أنزل الله إليك فإن تولوا فاعلم أنما يريد الله أن يصيبهم ببعض ذنوبهم وإن كثيرا من الناس لفاسقون. نو اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، تدا اللہ دا نازل کرے شوی قانون مطابق دا دے خلقو دا معاملو فیصلے کوا او د دې په خواهشاتو پسې مزه، او خيار اوسه چې دا خلک تا په فتنه کې وانه چوي او د هغه هدایت نه دی یوه ذره وانړوي کوم چې الله تا ته نازل کړی دی. بیا که چېرې دوی د دې نه مخ واړوي نو پوه شه چې الله دا اراده کړې ده چې د دوی د ځینو ګناهونو په وجه دوی په مصیبت کې اچوي، او دا حقیقت دی چې په دې خلکو کې زیات فاسقان دي. أفحكم الجاهلية يبغون ومن أحسن من الله حكما لقوم يوقنون. دوی چې د الله د قانون نه مخ اړوي نو آیا بیا د جاهلیت فیصله غواړي؟ حالانکه چې څوک په الله باندې یقین لري داغوی په نیز د الله نه بهتره فیصله کوونکې بل هیڅوک نشته. يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا اليهود والنصارى أولياء بعضهم أولياء بعض ومن يتولهم منكم فإنه منهم إن الله لا يهدي القوم الظالمين. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي، يهوديان او عيسایان ځان له دوستان ما جوړوي، دوی په خپلو کې د یو بل دوستان دي، او کچري په تاسو کې څوک هغه ځان له دوستان جوړوي نو هغه به هم بیا دا غوي نشمارلې کیږي. دا یقیني ده چې الله ظالمان خلک د خپل رهنمای نه محروم کوي. فترى الذين في قلوبهم مرض يسارعون فيهم يقولون نخشى أن تصيبنا دائرة فعسى الله أن يأتي بالفتح أو أمر من عنده فيصبحوا على ما أسروا في أنفسهم نادمين. تاسو وینئ چې د کمو خلکو په زړونو کې د منافقت بیماری ده، هغوی هم په هغوی کې د منډو تړلو کوشش کوي، وایي چې مونږه یریږو چې چرته د مصیبت په چکر کې راګیر نشو. خو لرې نه ده چې کله الله تاسو له کامیاب فتح درکړي یا د خپل طرف نه څه بله خبره ظاهره کړي نو دا خلک به په خپل هغه منافقت باندې چې د په زړونو کې پټ ساتلی دی شرمنده وي. ويقول الذين آمنوا أهؤلاء الذين أقسموا بالله جهد أيمانهم إنهم لمعكم
حبطت اعمالهم فاصبحوا خاسرين او پاغه وخت کی با مومنان وای چې ها دا هغه خلق دی چې دا باور ورکول د پاره وای د الله په نوم غټ غټ قسمونه خوړل چې مونږه ستاسو سره یو د دې ټول عملونه ابس لاړل او اخر دا چې ناکام او نامراده پاتې شو یا ايها الذين امنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف ياتي الله بقوم يحبهم ويحبونه أذلة على المؤمنين أعزة على الكافرين يجاهدون في سبيل الله ولا يخافون لومة لائم ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله واسع عليم اے هغه خلکو چې ایمان مورا وړې دې کو پتا سو کې سوګ د خپل دین اوړي نو وا دی وړي الله به نور داسې خلق پیدا کړي چې هغه به د الله خوخوي او الله به دا هغه خوخوي په مؤمنانو به نرم وي او په کافرانو به سخت وي د الله په لار کې به کوشش کوي او د هیڅ ملامت کوون کې د ملامتیا نه به نه یریږي دا د الله فضل دی چې چاله خوښ شي هغه لې ورکوي الله د فراخه ذریعو مالک دی او په هر څه عالم دی انما وليكم الله ورسوله والذين امنوا الذين يقيمون الصلاه ويؤتون الزكاه وهم راكعون ستاس دوستان خو په حقیقت کې صرف الله او د الله رسول او هاغه مؤمنان دي چې منځ قائم وي زکات ورکوي او الله تا ومن يتول الله ورسوله والذين آمنوا فإن حزب الله هم الغالبون او سوك چه الله او داغ رسول او مؤمنان زان لخبل دوستان جول کري نو هغت دي معلوم وي چه دا الله دلا غالب پاتی که دن کی دا يا أيها الذين آمنوا لا تتخذوا الذين اتخذوا دينكم هزوا ولعبا من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم والكفار أولياء واتقوا الله إن كنتم مؤمنين اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي ستاسو نه وړاندې په اهل کتابو کې چې کوم خلکو ستاسو د دین نه د لوبو ټوکو سامان جوړ کړي دي هغوی او نور کافران ځان له دوستان مجوړوي د الله نه ویریږي که تاسو مؤمنان یې وَإِذَا نَادَيْتُمْ إِلَى الصَّلَاةِ اتَّخَذُوهَا هُزُوًا وَلَعِبًا ذَلِكَ بِأَنَّهُمْ قَوْمٌ لَا يَعْقِلُونَ کله چې تاسو د مونږ لپاره اذان کوئ نو دوی په هغه پورې ټوکی کوي او دا هغه سره لوبي کوي د دې وجه دا ده چې دوی عقل نه لري قل يا أهل الكتاب هل تنقمون منا إلا أن آمنا بالله وما أنزل إلينا وما أنزل من قبل وأن اکثرکم فاسقون اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دوی ته وایا اے اہل کتابو ستاسو چی پا کم خبرا زمون سره کی ندا
هغه د دین سیوا بل سیدا چې مونږ په الله باندې او د دین په هغه تعلیم باندې ایمان راوړې دي کم چې مونږ ته نازل شوې دي او زمونږ مخ کې هم نازل شوې وو او په تاسو کې زیات خلک فاسقان دي. قل هل انبئكم بشر من ذلك مثوبه عند الله من لعنه الله وغضب عليه وجعل منهم القردة والخنازير وعبد الطاغوت أولئك شر مكانا وأضل عن سواء السبيل. بیا ورته وایا آیا زدرته د هغه خلکو نخه اوخه چې دا غوی انجام د الله په نزد د فاسقانو د انجام نه هم خراب دی؟ هغه هغه خلک دی چې په هغوی باندې الله لعنت کړی دی، چې په هغوی باندې الله غضب کړی دی، او چې په هغوی کې د چانه شادوګان او خنزیران جوړ کړی دی، او هغوی د تاغوت بندگی کړی ده. دا هغوی درجه نوره هم زیاته خرابه ده، او هغوی د نیغې لارې نه غلط لار ډیر لری تلی دی. وَإِذَا جَاءُوكُمْ قَالُوا آمَنَّا وَقَدْ دَخَلُوا بِالْكُفْرِ وَهُمْ قَدْ خَرَجُوا بِهِ وَاللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا كَانُوا يَكْتُمُونَ. کله چې دوی ستاسو خواله راځي نوایي چې مونږ ایمان راوړی دی، حالکه کفر د ځان سره راوړی وو او هم کفر د ځان سره واپس ویوړو، او الله تا خ معلوم دی هغه څه چې دوی په زړونو کې پټ ساتي. وترى كثيرا منهم يسارعون في الاثم والعدوان واكلهم السحت لبئس ما كانوا يعملون. تو وینه چې په دوی کې زیات خلک د ګنا په کارونه کې او د ظلم زیاتی په کارونه کې منډي تړلې وهي او د حرام مالونه خوري، ډېر خراب حرکتونه دي چې دا دوی کوي. لولا ينهاهم الربانيون والاحبار عن قولهم الاثم واكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. د دوی عالمان او دینی بزرگان دوی ولی د ګنا د خبرو کولونه او د حرام خوړلونه نه منه کوي؟ واقعي چې ډېر خراب دی د ژوند هغه سامان چې دوی تیاروي. وقالت اليهود يد الله مغلوله غلت ايديهم ولعنوا بما قالوا بل يداه مبسوطتان ينفق كيف يشاء وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا وألقينا بينهم العداوة والبغضاء إلى يوم القيامة كلما أوقدوا نارا للحرب أطفأها الله ويسعون في الأرض فسادا والله لا يحب المفسدين. يهوديان وای چې د الله لاس تړلې شوې دي، تړلې شوې د دوی لاسونه دي، او لعنت دې په دوی باندې د دې بکواس په وجه چې دوی کوي. د الله لاس خو فراخ دی، څنګه چې غواړي هغه سی خرج کوي. حقیقت دا دی چې کم کلام تا تستا د رب د طرف نه نازل شوی دی هغه په دوی کې د ډیرو خلکو دپاره د زیاتې سرکشۍ او باطل پرستۍ سبب جوړ شوی دی، او د دې په سزا کې مونږ د دوی په منځ کې د قیامت پورې دشمنی او بغض اچولی دی. هر کله چې دوی د جنگ ور تیزوي الله هغه سړوي. دوی په ځمکه کې د فساد خورولو کوشش کوي خو الله فساد خورونکي خلک هرگز نه خوښوي. ولو ان اهل الكتاب امنوا واتقوا لكفرنا عنهم سيئاتهم
لكفرنا عنهم سيئاتهم ولأدخلناهم جنات النعيم. کچری د دې سرکشی په زیبان دی د اهل کتابو ایمان را وړې وي او د الله نه یره اختیار کړی وي نو موږ به د دوی ګناهونه د دوی نه لری کړی وو او د نعمتونو نه دک جنتونو ته بم رسولی وو. ولو انهم اقاموا التوراة والانجيل وما انزل اليهم من ربهم لأكلوا من فوقهم ومن تحت أرجلهم منهم أمة مقتصدة وكثير منهم ساء ما يعملون. کاش کو دوی تورات او انجیل او نور هغه کتابونه قائم کړی وي چې دوی ته د خپل رب د طرف نه را لېږل شوي وو نو د دوی دپاره به رزق د بره نه راورېدو او د لاندې نه به راټوکېدو اگر چې په دوی کې څه خلک په نیغه لار هم دي لیکن د دوی زیات خلک بدعمله دي. يا أيها الرسول بلغ ما أنزل إليك من ربك وإن لم تفعل فما بلغت رسالته والله يعصمك من الناس إن الله لا يهدي القوم الكافرين. اے پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم ستا د رب د طرف نه چې پتا باندې څه نازل شوی دی هغه خلکو ته ورسوا که داسې دې ونکړل نو د هغه د پیغمبرۍ حق دې ادا نکړو او الله ستا بچ کوونکی دی د خلکو د شر نه یقین لره چې هغه به کافرانو ته ستا په مقابلې کې د کامیابۍ لار هیچرې ونښئ. قل یا اهل الكتاب لستم على شيء حتى تقيموا التوراة والإنجيل وما أنزل إليكم من ربكم وليزيدن كثيرا منهم ما أنزل إليك من ربك طغيانا وكفرا فلا تأس على القوم الكافرين. صفا ورته وایا چې اے اهل کتابو هرگز ستاسو هیڅ بنیاد نشته تر څو چې تاسو تورات او انجیل او هاغه نور کتابونه قائم نکړی کم چې تاسو ته ستاسو د رب د طرف نه نازل کړی شوی دی کم فرمان چې په تا باندې د خپل رب د طرف نه نازل کړی شوی دی هغه به خامخا دی کې د ډیر خلکو سرکشی او انکار نور هم زیات کړي خو د انکار کوونکو خلکو په حال باندې افسوس مکوا. إن الذين آمنوا والذين هادوا والصابئون والنصارى من آمن بالله واليوم الآخر وعمل صالحا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. يقين لرا چې دلته اجاره داری د هیچا نشته مسلمان وی کو یهودی وی سابی وی او کو عیسائی وی هر چا چې په الله او په ورځ د آخرت باندې ایمان راوړو او نیک عمل وکړو بشکا چې داغه د پاره نه د سیری مقام شته او نه د غم. لقد اخذنا ميثاق بني اسرائيل وارسلنا اليهم رسلا كلما جاءهم رسول بما لا تهوى أنفسهم فريقا كذبوا وفريقا يقتلون. موږ د بني اسرائیلونا په خوا د واغستله او هغوی ته مو ډیر رسولان ولېږل خو هر کله چې هغوی ته یو رسول د هغوی د نفس د خواهشاتو نه خلاف څه راوړل نو څوک یې دروغ وګڼل او څوک یې وژل. وحسبوا
ألا تكون فتنة فعموا وصموا ثم تاب الله عليهم ثم عموا وصموا كثير منهم والله بصير بما يعملون او دا گمانی کلو چه هیس فتنبا نرا پیدا کیگی نو پا دی وجہ هغوی اڑاندو او کانشول بیا اللہ هغوی ماف کرل خدا هغوی نه ډیر خلق نور هم اڑاندو او کانی جوڑی دل شورو شو اللہ دا هغوی دا ټول حرکتو نوینی لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم وقال المسيح يا بني إسرائيل اعبدوا الله ربي وربكم إنه من يشرك بالله فقد حرم الله عليه الجنة ومأواه النار وما للظالمين من أنصار يقناً چهاغي خلق كفر اکلو چاچ اوائل چ اللہ خوهم دغا مسیح زوی د مریم دی او حال دا چې مسیح علیہ السلام ویلی وو چې اے بنی اسرائیلو د الله بندگی کوئ چې زما هم رب دی او ستاسو هم رب دی چا چې د الله سره څوک شریک کړل په هغوی باندې الله جنت حرام کړو او دا غزه ور د جهنم دی او د داسې ظالمانو هیڅوک مددگار نشته لقد كفر الذين قالوا إن الله ثالث ثلاثة وما من إله إلا إله واحد وإن لم ينتهوا عما يقولون ليمسن الذين كفروا منهم عذاب أليم یقیناً چی هاغی خلکو کفر اکلو چی دای اویل چی اللہ پدریو کی یو دے حالاکہ دیو اللہ نا بغیر بل خدای نش دے کدا خلق دا دی خپلو خبرونا من نشو نو پدوی کی چی کم خلکو کفر کرے دے هاغوی لبا دردناک سزا ورکری کی گی افلا یتوبون الی اللہ ویستغفرونه والله غفور رحیم نو آیا دوی با اللہ تا توبہ نو باسی او داغن با معافی نغواڑی اللہ دیر معاف کون کے او رحم کون کے دے ما المسیح ابن مریم الا رسول قد خلت من قبله الرسل وامه صدیقہ وأمه صديقة كانا يأكلان الطعام انظر كيف نبين لهم الآيات ثم انظر أنا يؤفكون مسيح علیہ السلام دا مریم زوی نور حسن وو بس یو رسول وو داغن مخ کی نور دیر رسولان تیر شوی وو داغو مور یو رختین خزوا او هغوی دوانو با ڈوڑے خوڑلا او گورا منگ دوی تا سنگ دا حقیقت نخی بیانا وو خو بیا دوی تا او گورا چی کم خوا اڑاولی روان کلی شوی دی قل اتعبدون من دون اللہ ما لا يملك لكم ضرا ولا نفعا والله هو السميع العليم دوی تا او آیا چی آیا تاسو اللہ پریگ دے او دا هاغا چا عبادت کوئے چی هاغا نتاسو تا دا نقصان در کولو اختیار لری او ند نفع حالاکہ ہر سو اوریدن کے او پا ہر سو پوہدن کے خو خاص ہم اللہ دے قل يا أهل الكتاب لا تغلوا في دينكم غير الحق ولا تتبعوا أهواء قوم قد ضلوا من قبل وأضلوا كثيرا
وضلوا عن سواء السبيل. ورت اوایا اے اهل کتابو پخپل دین کی ناحق زیاته مکوای او دهغه خلکو په خیالات پسې مزای چستا سنمخ کی هغوی پخپلا بیلاری شو او نور ډیر خلک بیلاری کړل او نه غلاتری خوره کشوا. لعن الذین کفروا من بنی اسرائیل علی لسان داود و عیسی بن مریم ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون. په بنی اسرائیل کې چې کم خلکو د کفر لار خپل کړه پاغوی باندې د داود علی السلام او د عیسی زوی د مریم په جبا لعنت ویل شو ځکه چې هغوی سرکش شوي وو او زیاتې شروع کړی وو. كانوا لا يتناهون عن منكر فعلوه لبئس ما كانوا يفعلون. هغوی یو بل د بدو کارونو نه منع کول پرېښو دي وو د عمل ډېره خرابه طریقه وه چې هغوی اختیار کړه. ترى كثيرا منهم يتولون الذين كفروا لبئس ما قدمت لهم أنفسهم أن سخط الله عليهم وفي العذاب هم خالدون. ننتو پا آغوی کی دیر داس خلق وینے چی دا مومنانو پا مقابلہ کی دا کافرانو مرستا او ملگرتیا کوی یقیناً چی ډیر خراب انجام دے هغا کم چی د دوی نفسونو د دوی د پاره تیار کړی دے. الله ورته په غضب شوی دے او همیشه با په عذاب کې مبتلا وی. ولو كانوا يؤمنون بالله والنبي وما انزل اليه ما اتخذوهم اولياء ما اتخذوهم أولياء ولكن كثيرا منهم فاسقون. کچری واقعی دا خلق دا الله او دا پیغمبر علیہ السلام او دا هاغ سیز منون کی وے کم چی پا پیغمبر باندی نازل شوی وو نو حس کل بای دا مومنانو پا مقابلہ کی کافران زان لدوستان نجوڑا ولی خو پا دوی که دیر خلق دا الله دا بندگای نو تلی دی. لتجدن اشد الناس عداوة للذین آمنوا اليهود والذین اشركوا ولتجدن اقربهم مودة للذین آمنوا الذین قالوا انا نصارا ذلك بأن منهم قسيسين ورهبانا وأنهم لا يستكبرون. تب د مؤمنانو سرا په دشمنی کولو کې د ټولو نه زیات سخت يهوديان او مشرکان بیا مومي او د ایمان والو سره با په دوستۍ کولو کې د ټولو نه زیات نږدې هغه خلک بیا مومي چې هغوی ویلي وو چې مونږه نصارا یو. دا په دی وجه چې په هغوی کې عبادت گزار عالمان او دنیا پریخی فقیران ملنگان پاتې شوي دي په هغوی کې د نفس غرور نشته. وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَى أَعْيُنَهُمْ تَفِيضُ مِنَ الدَّمْعِ مِمَّا عَرَفُوا مِنَ الْحَقِّ يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. کله چې هغوی هغه کلام اوري کم چې په رسول صلی الله علیه وسلم باندې نازل شوی دی نو تو وینې چې دا حق دا پیژندلو په وجه دا هغوی سترګې د اوښکو نه ډکې شي او وایي چې ای زمونږ ربا مونږه ایمان راوړی دی
زمونگا نم پا گواهانو کی اولی کا او وای چی اخیر ولی با مونگا پا اللہ باندی ایمان نراوڑو او ولی با حقا حق نمانو کم چی مونگ ترا غلی دے هر کل چی مونگا دا خواهش لرو چی زمونگا رب دی مونگا دا صالحانو خلق سر شامل کری فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين دا غوی دا دے وینا پا وجا اللہ غویلا دا سی جنتون ورکرل چلان دے تری ولی بہی گی او پا حقی کی با ہمیشہ ہو سی گی دا بدل دا دنیکانو خلقو دپارا والذین کفروا وکذبوا بآیاتنا اولئک اصحاب الجحیم او چاچی زمونگا دا آیاتونو منلونا انکارو کرو او حغی دروغ اگنل نو حغی دا دوزخ مستحق دی يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين اے خلقو چی ایمان مراوڑے دے کم پاک سی زنو چی اللہ ستاسو دپارا حلال کڑی دی حغا مہارا موائے او دہد نما اوڑے اللہ زیادتی کا ان کی خلق نفقوی وَكُلُوا مِمَّا رَزَقَكُمُ اللَّهُ حَلَالًا طَيِّبًا وَاتَّقُوا اللَّهَ الَّذِي أَنْتُمْ بِهِ مُؤْمِنُونَ کم حلال او پاک رزق چی اللہ تاسل در کڑے دے آغا خورے سکے او دا آغا اللہ دنا فرمانائی نا زان ساتے چتاسو پی ایمان راوڑے دے لا يؤاخذكم الله باللغو في ايمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الايمان فكفارته اطعام عشرة مساكين من اوسط ما تطعمون اهليكم او كسوتهم او تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة ايام ذلك كفارة ايمانكم اذا حلفتم واحفظوا ايمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون تاسو چی کم بے مطلب قسمون خورے پاغے باندی اللہ تاسو ننی سی ہو کم قسمون چی تاسو پا قصد خورے پاغے با ضرور اللہ تاسو رانی سی ددا سی قسم ماتولو کفارت دادا چی پلسو مسکنانو دا اوسط درجے حاغا ڈوڑے اخروائے کم چې تاسو په خپل بال بچ باندې خوروي یا هغه په جامه پټ کړی یا یو غلام آزاد کړی او څوک چې د دې طاقت نه لري نو هغه دی درې ورځې روزي ونسی تاسو تاسو د قسمونو کفاره ده کله چې تاسو قسمونه اخره او بیا یې مات کړی د خپل قسمونو حفاظت کوي د غشان الله تاسو د پاره خپل حکمونه واضح کوي د پاره د دې چې تاسو شکر وباسئ يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون ايها خلقو چی ایمان مراوڑے دے دا شراب او جواری او دا دربارونا او فالونا دا ٹول گندا شیطانی کارونا دی دا دین زان ساتے امید دے چی تاسو تبا کامیابی نصیب شی انما یرید الشیطان ان یوقع بینکم العداوة والبغضاء فی الخمر والمیسر ویصدکم
ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون. شیطان خدا غواړي چې د شرابو او د جواره په ذریعہ ستاسو په منځ کې دشمنی او بغض واچوي او تاسو د الله د ذکر او د مانځنه من کړی نو آیا تاسو به د دې سيزونو نه من شئ. وَأَطِيعُوا اللَّهَ وَأَطِيعُوا الرَّسُولَ وَاحْذَرُوا فَإِن تَوَلَّيْتُمْ فَاعْلَمُوا أَنَّمَا عَلَى رَسُولِنَا الْبَلَاغُ الْمُبِينُ. د الله او دا غد رسول خبر اومنه او من شئ لیکن کتا سدا حکم نمخ واړو نو په شئ چې زمون پر رسول باندې بس د صفا صفا حکم رسول زمواری وا. ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. کمو خلکو چې ایمان راوړو او نیک عمل شروع کړو نو هغوی چې مخکې سخ وړلی سکلی وو په هغې به هیڅ گرفت نه وي خو په دې شرط چې آینده د هغې سیزونو نه ځان وساتي کم چې حرام کړی شوي دي او په ایمان باندې ټینګ پاتې شي او نیک کارونه کوي بیا چې د کم کم سیز نه دوی منع کړی شي د هغې نه منع شي او د الله چې څه فرمان وي هغه ومني بیا د خدای د یری سره نیک لار اختیار کړي الله نیک عمل خلق فخوی. يا أيها الذين آمنوا ليبلونكم الله بشيء من الصيد تناله أيديكم ورماحكم ليعلم الله من يخافه بالغيب فمن اعتدى بعد ذلك فله عذاب أليم. اے هغه خلکو چې ایمان مراوړې دي الله به تاسو د هغه کار په ذریعہ په سخت ازمیخت کې اچوي چې بالکل به ورته ستاسو لاسونه او نیزې ورسي د دې معلومولو دپاره چې په تاسو کې څوک د هغه نه غایبانه یریږي بیا چې څوک د دې خبردارۍ نه وروستو دا الله دا مقرر کړی شوی حدونو نه واوړې دو نو داغه د پاره دردناک سزا ده. یا ایها الذین آمنوا لا تقتلوا الصید وانتم حرم ومن قتله منكم متعمدا فجزاء مثل ما قتل من النعم يحكم به ذوى عدل منكم هديا بالغ الكعبة أو كفارة طعام مساكين أو عدل ذلك صياما ليذوق وبال أمره عفى الله عما سلف ومن عاد فينتقم الله منه والله عزيز ذو انتقام. اے خلکو چې ایمان مراوړې دے د احرام په حالت کې ښکار مولې او کو پتا سو کې چا قصدن دا کار وکړو نو کم زناور چې هغه وجلې وي داغه برابر یو زناور با د سارو نه نظر کوي چې فیصله به پتا سو کې دوا عادلان سړی کوي او دا نظر به کعبه ته رسولې کیږي یا کدا نوی نو د دې ګنا په کفاره کې با په یو سو مسکینانو باندې ډوډۍ خورول وي یا به داغې په اندازه روجه نیول وي دا ځکه چې د خپل عمل مزه وسکي مخکې چې څه شوي دي هغه الله معاف کړل لیکن اوس کو چا دا حرکت دوباره وکړو نو داغه نه به الله بدله اخلي الله په ټولو باندې غالب دی او د بدله اخیستلو طاقت لري. احل لكم صيد البحر وطعامه متاعا لكم وللسياره وحرم عليكم صيد البر ما دمتم حرما
واتقوا الله الذي إليه تحشرون. ستاسو د پاره د سمندر خکار او داغې خوراک حلال کړی شو، په کوم ځای کې چې تاسو ودرېږئ هلته هم دا خوړی شئ، او د قافلې د پاره ترې د لارې توخه هم جوړولی شئ. البته د وچ خکار په تاسو باندې حرام کړی شوی دی تر څو چې تاسو د احرام په حالت کیئ، نو د هغه الله د نافرمانۍ نه ځان وساتئ چې دغه مخې ته به تاسو ټول ګیر کړي حاضر کړی کیږئ. جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس والشهر الحرام والهدي والقلائد ذلك لتعلموا أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض وأن الله بكل شيء عليم. الله تعالى كعبة چې عزتمند کوټه ده د خلکو د پاره د اجتماعي ژوند د قیام ذریعہ جوړ کړه، او عزتمند میاشت او د قربانې ساروی او د غاړي پټۍ هم په دې کار کې د امداد لپاره شامل کړل. دا ځکه چې تاسو ته معلوم شي چې الله د اسمانونو او د ځمکې د ټولو حالاتو نه خبر دی او هغه ته د هر سیس علم دی. اعلموا ان الله شدید العقاب وان الله غفور رحیم. خبردار شئ چې الله په سزا ورکول کې هم سخت او ورسره ډیر معاف کون کې او رحم کون کې هم دی. ما على الرسول الا البلاغ والله يعلم ما تبدون وما تكتمون. پر رسول باندې خو صرف د پیغام رسول ذمہواری ده، وړاندې ستاسو ښکارا او پټ حالات الله ته معلوم دي. قل لا يستوي الخبيث والطيب ولو أعجبك كثرة الخبيث فاتقوا الله يا أولي الألباب لعلكم تفلحون. اے پیغمبرا صلی اللہ علیہ وسلم، دوی ته وایا چې پاک او ناپاک په هر حال کې یو برابر نه دي. اگر که د ناپاکو سیزونو ډیرواله ستاسو زړونو لا هر څومره خوشحالي درولي، نو اے د عقل خاوندانو د الله د نافرمانۍ نه ځان ساتی. امید دی چې تاسو تبا کامیابی نصیب شي. یا ایها الذین آمنوا لا تسألوا عن اشیاء لكم تسؤكم وإن تسألوا عنها حين ينزل القرآن تبد لكم عفى الله عنها والله غفور حليم. اے هغا خلقو چی ایمان مراوڑے دے دا داس خبرو تپوسو نمکوائے چی کو هغا در تخکار کلیشی نو بیابمو خوخی نوی، لیکن کتاسو داغه په داسې وخت کې تپوس وکړو چې کله قرآن نازلیږي نو هغه به درته ضرور ښکاره کړي کیږي. د اوسه پورې چې تاسو څه کړي دي هغه درته الله معاف کړل، هغه معاف کوونکې او بردباره دی. قد سألها قوم من قبلكم ثم اصبحوا بها كافرين. ستاسو نه مخکې یوی ڈلی دا قسم تا پوسونا کڑی ہو، بیا ہوئی ہم داغ خبرو پا وجہ پا کفر کی اختشو. ما جعل اللہ من بحیرت ولا سائبت ولا وصیلت ولا حام ولیکن الذین کفروا یفترون علی اللہ الكذب واکثرهم لا یعقلون. الله نسو بهیره مقرر کړی دا، نه سایبه او نه وسیله او نه حام. خدا کافران په الله باندې د دروغ تهمت لګوي، او په دوی کې اکثر خلک بے عقل دي چې داسې د وهمونو خبرې مني.
وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ تَعَالَوْا إِلَى مَا أَنزَلَ اللَّهُ وَإِلَى الرَّسُولِ قَالُوا حَسْبُنَا مَا وَجَدْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا أَوَلَوْ كَانَ آبَاؤُهُمْ لَا يَعْلَمُونَ شَيْئًا وَلَا يَهْتَدُونَ او هر کله چې ورته ویل شي چې راشه دې قانون ته کوم چې الله نازل کړي دي او د پیغمبر طرف ته راشه نو په جواب کې وایي چې زمونږ د پاره خو بس هغه طریقه کافی ده چې په کوم باندې مونږ خپل پلار نکونه مندل دي آیا دوی په پلار نکو پسې ځي اگر کو هغه په هیڅ نه پوهیدل او د صحیح لارې نه هډو خبر نه وو يا أيها الذين آمنوا عليكم أنفسكم لا يضركم من ضل إذا اهتديتم إلى الله مرجعكم جميعا فينبئكم بما كنتم تعملون إيه هغه خلقو چې ایمان مراوړې دي د خپل ځان فکر کوي چې تاسو په خپل په نیغه لار باندې یې نو د بل د گمراهۍ نه تاسو ته هیڅ نقصان نه رسی ستاسو د ټول واپس تګ الله ته دی بیا هغه به تاسو ته اوخی چې تاسو څه کړی دي يا أيها الذين آمنوا شهادة بينكم إذا حضر أحدكم الموت حين الوصية اثنان ذوى عدل منكم أو آخران من غيركم إن أنتم ضربتم في الأرض فأصابتكم مصيبة الموت تحبسونهما من بعد الصلاة فيقسمان بالله إن ارتبتم لا نشتري به ثمنا ولو كان ذا قربى ولا نكتم شهادة الله إنا إذا لمن الآثمين ايها خلقو چی ایمان مراوڑے دے هر کله چې پتاسو کې د چا د مرګ وخت راشي او هغه وصیت کوي نو د دې د پاره د شهادت نصاب دادې چې تاسو د ډلې نه دی دوه تنه عادلان سړي گواهان مقرر کړی شي یا کچری تاسو د سفر په حالات کې ای او هلته تاسو ته د مرګ مصیبت پیښ شي نو د غیر مسلم خلکو نه د دوه تنه گواهان واغستې شي بیا مکو سه شک راشي نو د مانځنه رست دی دوانه گواهان په جماعت کې حصار کړی شي او هغه دی په الله قسم خوري او او دی وایي چې مونږه د خپل فائدې د لپاره گواهی نه خرڅو اگر کو څوک زمونږه دشیدار وي خو مونږه دا وایي رعایت نه کوو او نو مونږه هغه گواهی پټون کیو چې هغه د الله د لپاره وي کو مونږه داسې وکړه نو په ګناګارو کې بشمار شو فإن عثر على أنهما استحقا إثما فآخران يقومان مقامهما من الذين استحق عليهم الأوليان فيقسمان بالله لشهادتنا أحق من شهادتهما وما اعتدينا إنا إذا لمن الظالمين لیکن کچری پتہ ولگی چې دې دوانو ځان په ګناه کې اخته کړي دي نو بیا دې د دوی په ځای دو نور سړی چې هغه د دې په نسبت د گواهی د پاره زیات مناسب وي د هغه خلکو نو ودرېږي چې د چا حق وهاله شوی وي او هغه دې په الله قسم اخري او او دی وایي چې زمونږ شهادت د هغه د شهادت نه زیات په حق دی او مونږه په خپل گواهی کې هیڅ زیاتې نه دی کړې او کومږه داسې وکړو نو ظالمان به یو
ذلك أدنى أن يأتوا بالشهادة على وجهها أو يخافوا أن ترد أيمان بعد أيمانهم واتقوا الله واسمعوا والله لا يهدي القوم الفاسقين پدی طریقے سرا زیاد امید کی دیشی چی خلق با ٹک ٹک شہادت کوی یا کم نہ کم ددے خبری نبا یریگی چی زمونگ دا قسمونو نا رستو چرتا دا نورو پا قسمونو باندی زمونگ تردید اونشی دا اللہ نا اویرے گئے او واورے چی اللہ نافرمان خلقو تا ہدایت نہ کوی یوم یجمع اللہ الرسل فیقول ماذا اجبتم قالوا لا علم لنا إنك أنت علام الغيوب پا کم ورس چی با اللہ ٹول رسولان را جمع کری او تپوس بطری اکڑی چی تاسولا سجواب در کری شو نا غوی با عرض اکڑی چی مونگتا حس علم نشتا ٹول پت حقیقتو نهم تاتا معلوم دی اذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك اذ ايدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني وإذ تخرج الموتى بإذني وَإِذْ كَفَفْتُ بَنِي إِسْرَائِيلَ عَنْكَ إِذْ جِئْتَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ فَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا مِنْهُمْ إِنْ هَذَا إِلَّا سِحْرٌ مُبِينٌ وَإِذْ أَوْحَيْتُ إِلَى الْحَوَارِيِّينَ أَنْ آمِنُوا بِي وَبِرَسُولِي قَالُوا آمَنَّا وَاشْهَدْ بِأَنَّنَا مُسْلِمُونَ بیا هاگا وقت پا خیال کی راولے چی سو وقت با اللہ دا مریم زوی عیسیٰ تا فرمائی چی اے ایسا دا مریم زویا یاد کرا زما هاغا نعمت چی ما تالا اوستا مور لدر کڑے وو ما پا پاک رو سرا ستاسو مدد اکڑو تا با پزانگو کی هم دخل کو سر خبری کولے او چی دیر عمر تا ورسے دے نو هم ما تالا دا کتاب او دا حکمت دا تورات او دا انجیل تعلیم در کرو تا با زما پا حکم دا خطینا مرغ شکل جوڑا ولو او پاغی کی بدی پکے کولو او دا غینا با زما پا حکم مرغی جوڑی دلا تا با مورزاده ایڑون او جزامی مریض یعنی دبرگی مریض زما پا حکم روغولو تا با مری زما پا حکم دا قبرون نرائستل بیا چی تا کلا بنی اسرائیلو تا خکار نخی ویوڑی او پاغوی کی چی کم خلق دا حق نا منکر وو حقوی اویل چی دا نخی خو دا جادو نا سیوا بل حس ندی نتو ما دا غوی نبش کرد او کل چی ما حواریانو تا اشاره وکړه چی پا ما باندی او زما پا رسول باندی ایمان راوڑای ناغوی اویل مونگا ایمان راوڑو او گواه اوسا چی مونگا مسلمانان یو اذ قال الحواریون یا عیس ابن مریم هل یستطیع ربک ان ینزل علینا مائدتا من السماء قال اتقوا الله ان كنتم مؤمنين د حواریانو په سلسله کې دا واقع هم یاد لرئ چې کله حواریانو ویل چې اے عیسی د مریم زویا آیا ستا رب په مونږ باندې د اسمان نه د خوراک یو خوانچه نازلولی شي نو عیسی ویل د الله نه ویریږئ
كتاس مؤمنان يأي. قالوا نريد أن نأكل منها وتطمئن قلوبنا ونعلم أن قد صدقتنا ونكون عليها من الشاهدين. هغوي اويل مونگا بس دا غوارو چه دا دغی خوانچینا خورا ککلو او زمونگا زلونا مطمئن شی او مونگ تا معلوم شی چه تا مونگ تا سویلی دی هغر اختیادی او مونگا پاغی باندی گواهان شو. قال عیس بن مریم اللهم ربنا انزل علینا مائدتا من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. قال الله إني منزلها عليكم فمن يكفر بعد منكم فإني أعذبه عذابا لا أعذبه أحدا من العالمين. نو عيسى د مريم زوي دعا وكرا اي الله زمونگ ربا پا مونگ باندی دا اسمان نا یا وخوانچه نازی لکڑا چه آغا زمونگ دا پارا او زمونگ دا مخکینو او رستانو خلکو دا پارا دا خوشحاله یا و موقع جولشی او استاد طرف نا یا و نخوی مونگ لروزی راکڑا او تخه روزی ورکون که یه. اللہ جواب ورکڑو زو آغا پتاسو نازی لون که یم خدا دین رستو کچا پتاسو کی کفر اکڑو حغلبا سی داسی سزا ورکوم چی پا دنیا کی با ما چالا نوی ورکڑی. وَإِذْ قَالَ اللَّهُ يَا عِيسَى ابْنَ مَرْيَمَ أَأَنْتَ قُلْتَ لِلنَّاسِ اتَّخِذُونِي وَأُمِّيَ إِلَهَيْنِ مِن دُونِ اللَّهِ قال سبحانك ما يكون لي أن أقول ما ليس لي بحق إن كنت قلته فقد علمته تعلم ما في نفسي ولا أعلم ما في نفسك إنك أنت علام الغيوب. غرض دا چی کل دا دے احسانونو وریادولو نا پس اللہو فرمائی چی اے عیسیٰ دا مریم زویا آیا تا خلکو تا ویلیو چی دا اللہ نا سیوا ما او زما مور هم خدایان جوڑ کرے نو هغه با پا جواب کی عرض اکڑی چی سبحان اللہ پاکی دا تالرا زما دا کار نو چی هغه خبر می کڑی وی چی دا غی دا کولو ما تا حق نو کما دا سی خبر کڑی وی نو تا تا با ضرور معلوم وا تو پوهیگی پا هاگا سو چی زما پزرکی دی او زن پوهیگم پا هاگا سو چی ستا پزرکی دی تو خود طول و پتو حقیقتون نا خبر یه. ما قلت لهم الا ما امرتنی به ان اعبدوا الله ربی و ربکم و کنت علیهم شهیدا ما دمت فيهم فلما توفيتني كنت أنت الرقيب عليهم وأنت على كل شيء شهيد. ما هويت بس هغس ويلي دي دا كم چه تا ما تا حكم کري وو دا چه دا الله بندگي كوي چیزا ما رب هم دے اوستاس رب هم دے زدہ هاغ وقت پوری داغوی نگران وم ترسو چی زداغوی پمینس کی وم کل چی تازو واپس راو گفتلم نتو پاغوی نگران وی او تغو پا طول سی زنو باندی نگران یه. ان تعذبهم فإن
إنهم عبادك وإن تغفر لهم فإنك أنت العزيز الحكيم. اس کو تو هغویلا سزا ورکڑے نو هغویستا بندگان دی او کو ما فکڑے نو تو غالب او حکمت والے. قال الله هذا يوم ينفع الصادقين صدقهم لهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا رضي الله عنهم ورضوا عنه ذلك الفوز العظيم. پس دا غیب اللہ فرمائی دا غورز دا چی پا دیے کی رختن خلق تا دا غوی رختیا وینا فائدہ ورکوی دا غوی دا پارا دا سی باغون دی چی لان دی تری نہرو نا بہی گی دلتا با غوی ہمیشہ ہو سی اللہ دا غوی نرازی شو او غوی دا اللہ نا دا لویا کامیابی دا. للہ ملک السماوات والارض وما فیهن وهو على كل شيء قدير. دزمكي او د اسمانون بادشاهي خاص هم الله لردا او هغا په هر سز باندې قدرت لري.